يرا چې سپورټ ته چانی نو راتلب یا نه دی په کار او چې سپورټ یې خپل یار دوسی نو خخه پر د چې سړی راشي دغه خواله نو هغه ور سره بیا منډه تر اړوي نو څه تکلیف وته نه کنه. بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم سنهان ما اني خپل هغه تاسو سره موجود ما د خپل چینل په سکرین باندې د خپل یو ورور بای سره په کوالالمپور کې او دا زایده د کلسیسی د لاندې مونږ ناشو از خپل ټولو ګرانو کتن کوتا او د خپل ګران ملما ته په خپل پیج خپل چینل کې هرکلې وایم او امید دا ساتم چې تاسو به ټول خیر د ژوند نو مزه اخلای نو ډیر سره ملاو شو په دې دغه کې په کلسیسی د لاندې نو راځي د دنه په پوسو کو د ملي شاپ حواله باندې روري د ټولو مخ کې خو دې ماته نوم وایا. السلام علیکم باچا زمانم خو نورتاج خان دی او په وطن کې دا بنیر ما په بنیر کې دا چملې ما ها د زړه سره ادارات وای چې ملي شکر وخت سومره شو را بچا وخت به تقریبا دا تم یاشتو شو نه هم روانه ده او ملي شکر مونږ نه پیرا راغلا لوم بنه پیرا دا ها دې تم کې زمونږ ګران کتون کې تا ګوري زمونږ ګران کتون کو تبا د ملي شا په حواله سوال غواړي ملي شا څنګه ملته یرا باچا مدیشا خو ماشاءالله ډیر خپل ملک ته خلک هم خدي او لکه ډیر زبردست ملک ته نو د دې ځای موسم او د دې ځای خوراکونه استا خوختي کړه نوې سړی او خسګرانه یرا سړی خو لکه خپل ملک په سړمبي ټیم کې لکه پی کستا پی کری خو نور ملک ډیر خېسته ملک ته خلک هم خه خلک ته نو بیا سټین شین نشته چې وخت لګ د سړی ډیر وشي کنه د کار په حواله باندې کار څنګه دی سکار سکای تنها من خاصونه ملاویږي خوشاله یرا تنخوا خو تقریبا دغه پشپاړس ولس سو روپۍ تلس سو پیدا کوو مړه نو څه پیغام به ورکړه زموږ د ګرانو کتونکو ته نو دی ته خدا پیغام ورکوم چې بر ډېر ښکلي ملک ته که د چا شوق کېږي راتله غواړي نو لکه صدقه نشته د خپګان ملک نه دی او زمونږ ورونه بایګان نوی داسې دي چې نن سبا راځي ملیشیا ته په ویزیټ او په مختلفو طریقو باندې نو دلته چې چا څوک نه او راځي نه ښه کې کوبت کوي یاره چې سپورټ ته چانی نو راتله بیا نه دي په کار او چې سپورټ یې خپل یار دوسی نو خخه پر ده چې سړی راشي دغه خواله نو هغه ور سره بیا منډه تر اړوي نو څه تکلیف وته نه که نه صحیح نه ده کدی سے سوک یار دوستی مرگرے د سکولو د کیل کود و غت سے دوا سلام کائے پار ملکی چی نو زمون دا گران کتون کے بتا بو تا ستارا سلام و رسائی یرا زما پٹول مسافر او پکلیوال پٹول سلام کو مرٹول زمین گرونا دی کنا او پٹول دوا سلام بے بس او خدای رٹول خواد او بات ساتی نو ڈیرا میرا بانی گران کتون کو تاسو زمون دا دے مرگئی دا خبری واو رہی دے کو ویڈیو خو خوشی لائک ضرور کرے خپل مرګرو سره شیر کرے ډیره ډیره مهرباني کو دی ویڈیو کې زموږ نه غلطی شي دغه غواړم معذرت او راکم ته اجازه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.